د افغانستان د پرمختګ زبردست خبر راغی. افغانستان د ځان بساینې په لور له چین سره ډیر غټ قرارداد لاسلیک شو. د دې قرارداد ګټه به څه وي؟ جزئیات په همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د طالبانو حکومت د امو سندیزې حوزې نفتو د استخراج قرارداد چې درې ولایتونه سریپول، جوزجان او فاریاب پکې شامل دي له یوه چینایي شرکت سره لاسلیک کړ. د طالبانو حکومت د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست شهاب الدین دلاور نن پنجشنبه د دغه قرارداد د لاسلیک مراسمو کې وویل چې د سی پیک چینایي شرکت مکلف دی چې په یوه کال کې 150 میلیون ډالر او په راتلونکو دریو کلونو کې د دغه ساحې په استخراج کې 540 میلیون ډالر پانګونه وکړي. هغه ویل هغه استخراجي ساحه چې له دغه چینایي شرکت سره یې تړون شوی دی مساحت یې 4500 کیلومتره مربع دی. ذخیره شوی نفت دی او هر هکتار یې 1 ډالر دی او کله چې دغه کمپنۍ یې استخراج پیل کړي کرایه یې له 1 ډالر څخه 40 ډالرو ته لوړیږي. د دلاور په خبره په دغه سیمه کې د نفتو 15 ساحې تثبیت شوی دي چې ظرفیت یې 80 میلیون بیرل نفت اټکل شوی دی. هغه ویل چې اوس مهال د قشقري په سیمه کې له ورځې د 150 څخه تر 200 ټنو نفت استخراج کیږي، خو د دغه تړون په لاسلیک سره به د ورځې دغه استخراج 1000 ټنو ته لوړ شي او تر هغه وروسته به په تدریجي ډول زیات شي. د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست زیاته کړه په دغه تړون کې د افغانستان حکومت 40% شریک دی او افغانستان ته 15% د امتیاز حق ورکول کیږي او د هغه فرمولې له مخې چې له هغوی سره لرو دغه ونډه به 15% ته لوړ شي. دا په داسې حال کې ده چې دغه قرارداد د تیر جمهوري حکومت پر مهال یو چینایي شرکت ته سپارل شوی و، خو د بیلابیلو لاملونو له امله کار نه و پیل شوی. د طالبانو حکومتي چارواکي وایي چې هغه قرارداد بیا څېړل او تعدیل شوی چې د دغه قرارداد پروژې په یوې مادې کې د 3000 افغان کارګرو استخدام اضافه شوی دی. دلاور همدارنګه وویل چې د دغه قرارداد په اساس کچیرې د اړتیا وړ کسان په افغانستان کې پیدا نه شي، چین حق لري چې هغه مسلکي کسان له چین او یا نورو هیوادونو څخه وګوماري. د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست ویلی او بله ماده چې په دغه قرارداد کې مراوړي که چیرې د یو کان کار د کوم دلیل پرته د یوې میاشتې لپاره بند کړي په اتومات شکل قرارداد لغوه کیږي. د دلاور په خبره د دغه قرارداد ټوله موده 25 کاله ده، خو لومړی کال به یې امتحاني وي او د هغه د موادو په اساس که چیرې چینایي شرکت په دغه موده کې خپلې ژمنې پوره نه کړي دغه قرارداد په اتومات شکل لغوه کیږي. پر همدې مهال په کابل کې د چین سفیر وانګ یو وویل چې د دغه پروژې پرمختګ به د چین او افغانستان ترمنځ د انرژۍ او نورو معاملاتو د پرمختګ په برخه کې یوه بیلګه وي. د چین سفیر وویل له سی پیک شرکت څخه مو غوښتنه ده چې د تیلو په صنعت کې د کلونو لوړې کچې تخنیکي او عملیاتي تجربې په لرلو سره د افغانستان قوانین په بشپړه توګه رعایت کړي او په خپلو مسؤلیتونو او ژمنو عمل وکړي. په کابل کې د چین سفیر همدارنګه له حکومت څخه وغوښتل چې د دغې پروژې بشپړ امنیت ټینګ کړي تر څو د نفتو د استخراج د ټولو مراحلو څخه ډاډ ترلاسه شي. دا په داسې حال کې ده چې چین د افغانستان له پخواني حکومت سره په لوګر کې د مس عینک کان قرارداد هم لاسلیک کړی و، خو د کلونو په تیریدو سره یې له عملي چارې نه دي پیل شوي. تر دې مخکې په یاده سیمه کې د تاریخي آثارو شتون او یو لړ نور لاملونه د دغې پروژې د عملي چارو نه پیلېدو لامل بلل شوي وو.